ملګرو ملتونو ویلي چې د افغانانستان بشري حقوقو په اړه د دې سازمان ځانګړی راپور ورکون کېبد د اکتوبر ل شهلمې تر شپږو شته می پوری د افغانانستان بشري وضعیت په اړه ل کانډای چارواکو سره او دغلطه ل میشتو افغانانو سره ناستو ولري په دې اړه د خبري شوی اعلان یې ل مخې ریچارډ بنت پاتورن ټوکې له هغ افغانانو سره چل د 2001 کال وروسته دغه هیوا تکړول شوی او د بشري حقونو مدافيان او خبريالان دي وګوري نو موري چې یو ځل بیا د خپل مسولیت تمدید لپاره د عملګرو مللونو د بشري حقونو عالی شورا له لوري مثبت راي اخیستي ویلي په دغه سفر کې به د کاناډا پلازمائني او ټاکاواکی د دغه هیوا د چورواکو او افغانانو سره په افغانستان کې د بشري حقونو روان وضعیت په اړه خبري وکړي اوټ واوتر ان ټوکی لکنهړی چارواکو 4 کلو افغان یورسره په افغانستان کې د بشری حقوقو ون وضعیت د حل لارې پاله ناستلره چې د کناډا حکومت ک کولی شي د افغان بشری حقوقو وضعیت سره مرسته وکړي د چارو یوشمیر کارپوهان چې د بشری حقوقو په برخه کې لسرپرست حکومت څخه د ولس او نړۍ والی ټولنې د مشروع اوختنو پر منلو ټینګار کوي وای نړېواله ټولنه د بشري حقوقو له موضوع څخه د سیاسي مخول لپاره ګټ اخلي د دوی په خبره سرپرست حکومت او نړیواله ټولنه ته په کار ده چې د استنزو حل لپاره په خپلواکی خبري وکړي ملګری ملتونو د بشري حقوقو پاک په لپا افغانستان لپاره کوارې لپاره جوړ کړي دوی به په علاوه ولې چې افغانستان ګور ګور ته ټول لو کلیو باندو ته بلار چې خلک په پختنور کې د استنزو واقعي شي دي نذا له بهرنه بل په ملي تهغه مدرسې ته اقدام کوي یا سیسټم تر د جوړکه په تفاهوم دی یا کوم نظام د مارستې سابې سره یو ځای او په دې چاره کې هم دیم راستو کې هم نایم راستو کې ترڅو د استون زحال سي اگر په واقعيات پیرمون او ځای بشري نگران هستند در قبال مملکت فرنسي سره صحبتي نندارند و اړيوميا صادر نه کوي بر مبناي تپبيق كردند بحث حکومت سازي حکومتداري و رف چاره شته مرغوب د افغانستان د نړیوال کډوالۍ مقننه فاس په صداي مردمو خو را بښنوي او په احساسه خاص ساي مردمو خو عمل وکړي ملګرو ملتونو ني جديد وونه وړانده د ریچارډ بنت هغه پریکړې لیک حمله راي ورکوولو پرته تصویب کړي چې په افغانستان کې د بشري حقوقو نقص او د لګګيو حقوقو د ناخوندیتوب مسایل په کې مطرح شوي سرپرست حکومت چې افغانستان ته د ملګرو ملتونو زنګړې راپور ورکون کې پر سفر بندیز لګولای ده هغه راپورونه ټول یو ورخیزه بللي او تله چنګار کړي چې د ټولو افغانانو حقونه د شریعت په چوکاټ کې تضمین کړي دي